بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درسونو کې موږ یو ګونې اشتراکي اړیکه او همدارنګې دوه ګونې اشتراکي اړیکه ویله. موږ ویل یو ګونې اشتراکي اړیکه د دوه اتومونو ترمنځ د یوې جوړې الکترونو په نتیجه کې منځته راځي. دوه ګونې اشتراکي اړیکه کله چې دوه اتومونه ترمنځ دوه الکترونه جوړي، یعنې څلور الکترونه دوی ترمنځ وي، هغې په نتیجه کې بیا دوه ګونې اړیکه منځته راځي. اوس چې دی موږ سره درې ګونې اشتراکي اړیکه، درې ګونې اشتراکي اړیکه، ټریپل کوولنټ بانډ په انګلیسي کې ورته وایي، درې ګونې اشتراکي اړیکه. یعنې که چېرته په یو وخت کې یو عنصر د بل عنصر سره درې الکترون شریکوي، په یو وخت کې یو اتوم د بل اتوم سره درې الکترون شریکوي، نو دې په نتیجه کې چې کوم اړیکه راځي هغې ته به درې ګونې وي. یا د دوه اتومونو ترمنځ درې الکترونو جوړې په منځ کې قرار ولري. د دوه اتومونو ترمنځ درې الکترونو جوړې دا شریک شي، یو خوانم درې الکترون ورکړي، بل خوانم درې، نو درې څو شي؟ شپږ الکترون شو، درې جوړې شوې. دې په نتیجه کې چې کومه اړیکه راځي دې ته موږ درې ګونې اړیکه یو، او دا به درې هایپن باندې ښودل کېږي، په درې کرښو باندې ښودل کېږي. د هغې مشهور مثال چې دی، یو به نایټروجن موږ واخلو، صحیح ده، کاربن نه پرته، کاربن کې خو دا نه راځي، خو کاربن نه پرته نایټروجن چې دی د ده 5 اخري مدار کې الکترون دی، او بل یو نایټروجن دی د هغه په اخري مدار کې هم دغه 5 وي. که دا یو ځای شي مثلا، صحیح ده، دا یو ځای شي، د یو هم خپل درې الکترون منځته راویستل، او دا بل نایټروجن دی هغه هم خپل درې الکترون منځته راویستل، نو دوی ترمنځ هم یو اړیکه، دوی په منځ به هم یو اړیکه راځي شي، دوی ترمنځ به هم یو اړیکه شي. نو موږ سره به N2 او N ټریپل دا بانډ به موږ سره جوړ شي، صحیح ده، درې اړیکې به موږ سره څه شي، دا موږ سره جوړ شي. بل مثال دی د که موږ عضوي کیمیا کې واخلو، د ده مثال دی C2H2، اسیتلین د ده مشهور مثال دی، څه شی دی؟ اسیتلین. د دې مشهور مثال څه شی دی؟ اسیتلین. اسیتلین دی. که څو کاربنز دی؟ زه به ولیکم چې موږ سره اسیتلین موږ سره 2 کاربنز دی. څو کاربنز دی؟ 2. او څو هایدروجنز دی موږ سره؟ 2 هایدروجنز دی. صحیح ده، 2 هایدروجنز دی. نو که دا موږ واخلو که نه، نو دا دی 3، دا دی 3، او دغه څلورم الکترون دی، دې سره به څه شی یو ځای کړو؟ هایدروجن، او دلته هم هایدروجن یو ځای. نو دې سره که دا موږ یو ځای کړو، نو د کاربن ترمنځ به یو ګونې اړیکه راشي، کاربن او هایدروجن ترمنځ به کاربن ترمنځ به درې ګونې، او د کاربن هایدروجن ترمنځ به یو ګونې، صحیح ده. نو دا موږ سره د درې ګونې اړیکې مثال و.